سلام او وخت مو په خیر. بیا هم تاسو ټولو ته راغلاستلی د سیرت د انلاین زدکړې مرکز څخه. تاسو د انګلیسي آسانه زدکړې لرئ ویلي. په دې لړۍ کې بیا هم تاسو ته مهم ورځني اصطلاحات وړاندې کوو. په پښتو کې وایو زړه مې غواړي چې یا غواړم چې. کله چې تاسو د یو کار کولو ته زړه کېږي یا غواړئ یو کار ترسره کوئ، نو تاسو په انګلیش کې څنګه دا بیانوئ؟ په انګلیش کې سټرکچر لرو د feel like plus verb ing. دا سټرکچر تاسو کولی شئ د هغو کارونو لپاره وکاروئ چې تاسو غواړئ ترسره یې کړئ او یا ستاسو زړه غواړي چې ترسره یې کړئ. زه به جملې تاسو ته په پښتو باندې ووایم. زړه مې غواړي چې قدم وهلو ته لاړ شم. I feel like going for a walk. احمد غواړي چې یو فلم وویني. Ahmed feels like watching the movie. هغه غواړي چې یو آیفون 14 واخلي. He feels like buying an iPhone 16. موږ غواړو چې په چکر یا میله لاړ شو. We feel like going on a picnic. مننه. د داسې ویډیوګانو لپاره زموږ پاڼه در سره وڅارئ.